سوات یما خیبر یما زخمی وزیرستان یما ز پښتونستان یما د وخت د باچا خان سره د وخت خوشحال پکار دی پښتون ډیر برداشت او ډیر ناکام دی رانه وجني څنګه چې د اور او د اوبو نشي کېدی هم دغسې زمونږ او د هغو نشي کېدی امید ده چې دشمن به د اټک په پوله اوړي خو دا کار بې له تاسو نه ظلمو نشي کېدی او مونږ ولې د مونږ تېره کړه دنیا د دې ګواه ده دا چاوي زندګي په سرو لمبو نشي کېدی مونږ ولې د مونږ تېره کړه دنیا د دې ګواه ده دا چاوي زندګي په سرو لمبو نشي کېدی په نیمه کې به تختي دا زمونږ تجربه ده دا بعضې همسفر دي د اوږدو نشي کېدی په نیمه کې به تختي دا زمونږ تجربه ده دا بعضې همسفر دي د اوږدو نشي کېدی زما د کلي خلک په پښتو باندې مین دي زما د کلي خلک بې پښتو نشي کېدی سوات یما خیبر یما زخمی وزیرستان یما زه پښتونستان یما چغه د غیرت یما په لر او بر خوره یما لویه تاتره یما وګوره تاریخ زما په خپل ایمان غره یما نور غوندې ښکاره یما قیس یما میرویس یما سرتور ملا مستان یما زه پښتونستان یما دین لرم پښتو لرم غیرت لرم ایمان لرم نوم په ټول جهان لرم توره د خوشحال لرم ننګ د احمد خان لرم ښه ښکلی لوړ شان لرم هر چا ته ښکاره ده چې لوی کور زه د افغان یمه زه پښتونستان یمه ما د هلاکو او چنګیز خان لښکر وهلی دی بیرته مې شړلی دی ما د رنجیت سنګ اولاد څو ځله پرځولی دی ښه مې ټکولی دی زه ژوندی تاریخ د ایمل خان او دریا خان یمه زه پښتونستان یمه سوات یمه خیبر یمه زخمی وزیرستان یمه زه پښتونستان یمه خوږ لکه دانش یمه شاعر لکه اجمل یمه ستا د پټکي ګل یمه تن مې پېښور شاهد روح پکې کابل یمه زه پښتون اتل یمه نظم د توراب یمه غزل د ملنګ جان یمه زه پښتونستان یمه سر د ملکڼ یمه سپین غر یم قهرمان یمه زه پښتونستان یمه د تورو تورو زلفو سرو لبانو قصې نه کوم د تورو تورو زلفو سرو لبانو قصې نه کوم د شونډو او د سترګو د چشمانو قصې نه کوم د روزو او د شونډو د چشمانو قصې نه کوم د عشق او د معشوق د مینانو قصې نه کوم بیخي د جنکو هلکانو قصې نه کوم خبره درته کومه خو خبره به د قام وي د سر په بدله د جو د سره به د قام وي بې خوبه او بې یرې بې خطره به د قام وي سندره درته وایم خو سندره به د قام وي د تورو تورو زلفو سرو لبانو قصې نه کوم د روزو او د شونډو د چشمانو قصې نه کوم د عشق د معشوق د مینانو قصې نه کوم بیخي د جنکو او هلکانو قصې نه کوم خبره به کومه خو خبره به د قام وي د سر په بدله د جو د سره به د قام وي بې خوبه او بې یرې بې خطره به د قام وي سندره درته وایم خو سندره به د قام وي ډېر زیاته مننه غزل دی قیس بابا چې سحر دې رانه وجني او ماښام دې رانه وجني سحر دې رانه وجني او ماښام دې رانه وجني کابل کې په خیبر کې په هر ګام دې رانه وجني د مرګ منکر نه یم خو غلام دې رانه وجني جړا په دې کومه چې بدنام دې رانه وجني د مرګ منکر نه یم خو غلام دې رانه وجني جړا په دې کومه چې بدنام دې رانه وجني د عدم تشدد د فلسفې نه لږ بهر شه تو ګوره د حالات چې سرې عام دې رانه وجني د عدم تشدد د فلسفې نه لږ بهر شه تو ګوره د حالات چې سرې عام دې رانه وجني د وخت د باچا خان سره د وخت خوشحال پکار دی پښتونه ډېر برداشت او ډېر ناکام دې رانه وجني د وخت د باچا خان سره د وخت خوشحال پکار دی پښتونه ډېر برداشت او ډېر ناکام دې رانه وجني نغمو ته د شاهد د انقلاب د فکر نه وړي افسوس د جلندر په یو کلام دې رانه وجني اجازت ده سره صاحب چې زما سره بټوه کې د جانان د زلفو تاره درجار د شمایارا تسبیح در پکې پیما د اوښکو د قطاره درجار د شمایارا
تیره تیره باڼه دې سم ویشتل کوي جانانا وجل کوي جانانا د زلفو منګري دې لا خوړل کوي جانانا چیچل کوي جانانا جامونه دې شرمېږي د سرو سترګو د خماره درجار دې شمه یاره شنو سترګو پې رنګو دې پې جوړ کلی سم غوبل دی مظلوم زړه مې کابل دی شنو سترګو پې رنګو دې پې جوړ کلی سم غوبل دی مظلوم زړه دې کابل دی ورونه د نظر دې پې رااوري بې شماره درجار دې شمه یاره د جنگ په توره خوله کې هم د ژوند سندرې وایو وطن باندې شیدایو د جنگ په بدرنګیو کې د خوند سندرې وایو دنیا ته به دا ښایو تل مینه مو ویشلې ده د کلو نه تر ښاره درجار دې شمه یاره تل سپینې سپینې وایم رښتیا رښتیا غږېږم د هر څه نه خبرېږم سر به غوسوي راله په دې باندې پوهېږم قسم دی که یریږم خپل حق په داسې غواړمه د دور د سرکاره درجار دې شمه یاره شاهد یم د سوات په ښایستونو کې مې ګوره ګلونو کې مې ګوره په لوړو لوړو دنګو دنګو غرونو کې مې ګوره رنګونو کې مې ګوره ټول ژوند مې در بخلی دی جولی جولی چناره درجار دې شمه یاره جنگ یو بې خونده ټکی جنگ له جنګه کرکه وکئ جنگ جدائی راولی د پلار او زوی ترمنځه د تره تربور ترمنځه جنگ د وحشت نامه ده جنگ د دهشت نامه ده جنگ رنځوران زیږوي جنگ یتیمان زیږوي له جنګه کرکه وکئ جنگ یو بې خونده ټکی ډېره زیاته